د افغانستان یو مشهور فلم چې څو کاله وړاندې خپور شوی و، یعنی د کونډی زوی په نوم و، چې ممنون مقصودی پکې مرکزی کردار ادا کړی و. دا فلم نه یوازې په خپل وخت کې ډیر زیات مشهور شو، بلکې اوس هم ډیر خلک شته چې دا فلم په مینه ګوري. په دې فلم کې یو کردار د سارا په نوم و چې خپل نوم یې سویتا ده. نوموړی تیر دیرش کاله چیرته و او څه یې کول؟ د پخوانی کابل په اړه څه خاطرې لري؟ په دې اړه ورسره د بی بی سي پښتو ویبپاڼې مرکه کړې ده. د بی بی سي پښتو سره په خپلو خبرو کې سویتا وایي چې د کابل سره ډیره علاقه لري او د کابل هر څه ورته وریادیږي. هغه په ژړا کې وایي چې د کابل اخترونه، نوروز او هر څه ورته ډیر یادیږي. سویتا وایي چې په 14 کلنۍ کې فلم ته راغلې وه. هغه وایي چې د هنر نړۍ ته له راتګ یو کال وروسته یې د کونډی زوی فلم کې کار وکړ او هیله یې نه درلوده چې دومره شهرت به وکړي. نوموړی وایي یو ښه ممثل هغه دی چې هر ډول نقش ولوبوي، ځکه که یو څوک غواړي چې مثبت نقش ولوبوي نو خلکو ته به مثبت ښکاره شي، خو ښه ممثل به بیا هر ډول نقش ښه لوبولی شي. هغه زیاتوي اوس چې څومره امکانات شته، پخوا دومره امکانات نه ول. هغه وخت یوه کیمره وه او په یوه کمره به ټول کار کېده چې ډیر په ګرانه به ثبت کېده. اوس خو هر څه ډیر آسانه دي.